Bismillahirrahmanirrahim. Our topic نهمت ده addition and subtraction of matrices. صحیح ده دې مطلب څه دی موږ به matrices څنګه add کو او څنګه به matrices موږ څه کو د یو بل separate کو د دې لپاره کی پوینټ دا دی کنه چې زموږ سره matrix چې څومره matrix چې کوم دی هغه که موږ add کو په خپل منځ کې یا separate کو or دا موږ separate کو they must be in same dimension یا موږ څه کو د subtraction کو subtract کو د یو بل نه څه پکار دی they have same dimension they have the same size they have the same مطلب چې dimension د matrices same نه نو different dimension matrix موږ د یو بل نه separate کولی شو او نه یې څه کولی شو نه یې هغه زموږ سره موږ add کولی شو لکه فار ایگزامپل A را سره یو matrix دی او زه په دې کې اخلم 2 3 او فار ایگزامپل 4 او 6 اخلم او بل B یو matrix په دې کې اخلم هغه علمه for example 1 او for example 2 3 او 9 داسې مې واغسته او C یو matrix په دې کې for example اخلم هغه علمه یو column matrix 2 او 3 اوس دا یا خبره یاد ساتئ مونږ A چې کوم دی دا A دا مونږ د C سره نشو اډ کولی ولې دلته د ډایمنشن ته وګورئ په دې کې دوه روګانې دي او کالمونه پکې زموږ سره څومره دي کالمونه چې زموږ سره په دې کې دي تاسو که دې ته وګورئ روګانې پکې څو دي دوه روګانې دي پکې کالمونه پکې هم دوه دي نو د ډایمنشن 2/2 دی د ډایمنشن هم زموږ سره 2/2 دی د ډایمنشن سره دوه پکې روګانې دي یو پکې کالم دی نو دا سایز نه 2/2 دا نو 2/2 ایډیشن دا پکار دی خو دا 2/2 نه دی مطلب سی چې کوم دی نه تاسو د بی سیټ کولی شئ نه د ا سیټ کولی شئ لنډ خبره واورئ چې یو میټرکس 2/2 دی دا به بل 2/2 سره اډ کیږي داسې به نه چې دا به بل 3/3 سم نشي اډ کېدی صحیح ده نو د دې دوه ایډیشن پاسیبل دی خو د دې ا او د بی چې کوم دی د سی سره ایډیشن نه دی پاسیبل نو زه به ا او بی اډ کوم په خپل منځ کې نو ا پلس بی نو اوس به ایډیشن تاسو د میټرکس څنګه کوئ صحیح ده تاسو به دا میټرکس لاول ولیکئ دې کې لکه 2 او په دې کې 3 او دې کې زموږ سره 4 او په دې کې 6 او داسې په دې کې په پلس کې ولیکئ څوک 1 او 2 او دلته د 3 او 9 دا به ما سره برابر شي دا بس په یو میټرکس کې ولیکئ دا کرسپانډینګ انټریز نه دي دا به جمع کوئ د لاولنۍ انټری به د لاولنۍ سره جمع کوئ نو دلته به ولیکئ 2 + 1 د دا دویمه انټری به د دویمې سره 3 + 2 3 plus 2 د دا درېمه به د درېمې سره نو دې کې به راسره راشي 4 plus 3 او دلته د لاست انټري چې کوم دا د لاست دلته به راسره راشي 6 plus 9 دا به زموږ سره نیټ برابر شي دا به راسره راشي 3 دا به راسره راشي 5 دا به راسره راشي 7 او دا به راسره راشي 15 کلیر دا زموږ سره شو a plus b دغسې زه تاسو ته بل یو اگزامپل واخلم فار اگزامپل زموږ سره डी یو میټرکس دی डी او په دې डी کې دا ایلیمنٹ فار ایگزامپل -1 دی 2 دی او 3 دی دې کې فار ایگزامپل 3 دی -2 دی -9 دی فار ایگزامپل 7 دی 8 دی او 2 دی او په دې کې بل ای زما سره یو میټرکس دی چې هغه هم زموږ سره د قانون ډایمنشن دی چې په دې کې 2 دی 1 دی -7 دی فار ایگزامپل 3 دی 2 دی 7 دی او -1 دی -8 دی فار ایگزامپل -2 دی اوس په دا دواړه څنګه جمع کوئ نو تاسو به جمع کوئ डी پلس ای تاسو به یو ځل دا میټرکس داسې په ایډیشن کې ولیکئ چې ډایرکټ دا کمپوننټ په ایډیشن کې لیکم تاسو به یو ځل څنګه چې ما دلته پریویس داسې لیکلي دي چې دا میټرکس کې منځ کې به پلس ولیکئ خو زه ډایرکټ دا ایلیمنټ لیکم صحیح ده دې کې به دا -1 8 شي د چا سره -1 به زه په ایډیشن کې ولیکم د چا سره د 2 سره دا 2 په ایډیشن کې ولیکم د 1 سره 2 به پلس کم د 1 سره 3 به پلس کم د چا سره 3 به پلس کم اوس داسې -7 خپل دی نو دا -7 به ورته دې ته ولیکئ اوس دې کې ته ګورئ پلس ضرب ماینس ماینس نو زه ډایرکټ لیکم چې دا به زما سره راشي نیټ څه شي په دې کې دا به زما سره راشي ماینس نو زه به دې کې دا ولیکم چې دا به زما سره برابر شي 3 - 7 به زه ډایرکټ ولیکم او هاي هوپ تاسو به پوه شوي دا زما سره به څه شی شو دغسې دا 3 به د دې 3 سره جمع کوئ نو 3 + 3 به دې کې راشي -2 به د +2 سره جمع کوئ -2 به ولیکئ +2 -9 به د چا سره جمع کوئ -9 به د 7 سره جمع کوئ 7 به د -1 سره جمع کوئ نو 7 عدد کې وګورئ اپریشن زه پلس کم څنګه چې دې کې وشو نو پلس ضرب ماینس نو دا به راشي -8 به جمع کوئ د -8 سره نو دغسې به شي 8 - 8 به شي او 2 - 2 به شي 2 - 2 لکه دا داسې کېږي 8 جمع کوم د چا سره د -8 سره نو دا به راشي پلس ضرب ماینس نو 8 - 8 صحیح ده
دا به زموږ سره نت برابر شي چې ډي جمع ای به زموږ سره برابر شي د سی شي دا به برابر شي دې کې که ګورئ -1 + 2 یاد ساتئ اپوزیټ ساین دي جمع شوي دي لکه په تاسو 1 روپۍ قرض د 2 ورځې خپلې دي نه یوه چې دې ورکړه ای به ورسره پاتې شي دلته به راسره راشي دا 3 دلته ګورئ په تاسو 3 روپۍ 1 روپۍ قرض دی او دا پلس 3 دی یوه یاد ساتئ د غټ نه وړوکی لرې کوئ د غټ نمبر نه وړوکی لرې کوئ او ساین دا غټ لیکئ لکه د 7 نه 3 لرې کوئ نو 4 به په دې ځای کې راشي اوس به 4 پلس راځي که ماینس څوک غټ دی د هغه ساین ولیکه 7 غټ دی نو داسې ماینس دی نو ماینس ولیکئ یا ځان له داسې یاد ساتئ فار ایګزامپل تاسو باندې 2 روپۍ قرض دی 3 پکې ورکړو نو 4 د باندې پاتې شو 3 + 3 دا به راسره راشي 6 دا به راسره راشي 0 دا دواړه به کینسل شي د -9 + 7 نو تاسو اوس په ټریک پوه شوي -2 دا به راسره راشي 6 دا به راسره راشي 0 دا به راسره راشي څه شی 0 زموږ سره دا جواب شو دقسې کار به سبټریکشن کې به سبټریکشن کې هم فار ایګزامپل زما سره A یو میټرکس دی اوس سبټریکشن تاسو ته وکړم او هغه دی 2 3 او 7 او 9 فار ایګزامپل او B را سره یو میټرکس دی دې کې ماینس کوي ورسره زد او دا ورسره ماینس کوي B یو میټرکس دی فار ایګزامپل هغه په دې کې -3 دی او فرض کې 2 دی او -3 دی او فار ایګزامپل 1 دی دا تاسو ماینس کوئ نو A - B به زموږ سره څه برابري A - B لاول به تاسو دقسې ولیکئ چې 2 او په دې کې -3 -7 او 9 د دې نه ماینس کوي څوک دا به راسره راشي -3 2 او دلته به راشي -3 او 1 صحیح ده دا به زموږ سره راشي A - B دا برابر شي اوس دې ته ګورئ فرست انټري نه به لرې کوئ دا نو 2 دا 2 مې به ځای ولیکو اوس دا ماینس اپریشن اپلای کوي په دې کې ماینس او یو ماینس د څخه خپل دی نو دا به راسره راشي ماینس کلیر دغسې به زموږ سره برابر شي -3 په دې کې دا انټري د ده نه به هغه ماینس کوي نو ماینس او 2 دغسې -7 او ماینس کوم دا اپریشن مې اپلای کوو داسې -3 خپل دی نو دا به راسره راشي -3 دغسې 9 - 1 به شي 9 - 1 دا به زما سره نت برابر شي اوس دې کې ته ګورئ ماینس ضرب ماینس پلس نو او دا به راسره راشي 2 + 3 نو ډایرکټ به زه ولیکم 5 دې کې ته ګورئ -3 - 2 لکه 3 روپۍ باندې د یو کس قرض دی 2 باندې بل شو نو ټوټل قرض باندې څومره شو -5 دغسې ګورئ ماینس ضرب ماینس پلس نو دا به راسره راشي -7 + 3 او -7 + 3 آی هوپ تاسو په بر پوه شوي نو دې نه به زموږ سره راشي څه شی -4 دغسې د 9 نه تاسو 1 لرې کوئ نو دې نه به راشي 8 دغسې تاسو 3/3 میټریسز هم زموږ څه کولی شئ هغه مطلب دا دی تاسو د یو بل نه سبټریکټ کولی شئ آی هوپ تاسو به په دې باندې پوه شوي بل ټاپک زموږ سره چې کوم دی هغه دی اصل کې چې یو میټرکس ته به موږ یو سکیلر یو ریل نمبر څنګه ور ضرب کوو صحیح ده ملټیپلیکیشن بل ټاپک زموږ سره دا دی ملټیپلیکیشن of matrix by a real number یو ریل نمبر نه دی دا به یو میټرکس ته موږ څنګه ور ملټیپلای کوو دې لپاره به تاسو څنګه چل کوئ فار ایګزامپل زموږ سره A یو میټرکس دی صحیح ده او په دې میټرکس کې الیمنټ دی 2 - 7 9 او 2 کلیر او تاسو ته څوک وایي دا A چې کوم دی دا د 3 سره ملټیپلای کوي مطلب 3A معلوم کوي نو ما د A سره 3 دا کړو دا به ما سره راشي 3 هلته به راشي 2 - 7 او 9 او 2 کلیر اوس دا 3 چې دننه راځي دا به د هر الیمنټ سره ضرب کېږي داسې همداسې لکه څنګه چې یو کس بهر ولاړ وي یو دیرې داسې راننوځي د هر کس ته لاس میلاوي دا دیره کې دننه ناست خلک دی دقسې دا به زموږ سره نت برابر شي چې 3 × 2 دغسې به زموږ سره راشي 3 × -7 دغسې به راشي 3 × 9 او دغسې به راسره راشي 3 × 2 دا به زموږ سره نت برابر شي زه به په دې کې ولیکم 3 2 6 دلته به راسره راشي د ده مخې ته پلس دی پلس ضرب ماینس ماینس او 3 7 21 داسې به دا زموږ سره راشي 27 او دا به راسره راشي 6 نو دا زموږ سره شو انسر داسې any matrix I hope تاسو به پوه شوي یو نمبر ورته ور ضرب کوئ هغه نمبر راولئ میټرکس د هر الیمنټ څخه کوئ لکه فار ایګزامپل ډي یو میټرکس دی او په دې کیس کې رو میټرکس اخلو 3 دی -2 دی 7 دی فار ایګزامپل 9 دی تاسو ته څوک -5 ډي معلوم کوي نو -5 ډي تاسو په لاول دې کې -5 ولیکئ دا میټرکس به ولیکئ 3 - 2 7 او 9
کلیر دا ماینس 5 به بیا هر الیمنٹ ته ور ضرب کوئ نو ماینس 5 چې تاسو د دې 3 سره ضرب کوئ نو ماینس 15 بشي دلته ماینس ضرب ماینس پلس او دا به راسره راشي 10 ماینس 5 چې تاسو د دې 7 سره ضرب کوئ دا به راسره راشي ماینس 35 او ماینس 5 چې تاسو د 9 سره ضرب کوئ نو زموږ سره به ماینس 45 دا راشي دا زموږ سره انسر شو آی هوپ تاسو به په دې پوه شوئ که چاته دې کې څه پرابلم زما نه تپوس کولی شئ تھینک یو